مور سره نرمي خبري او خوږي خبري د مور چې ار حکم مني پر زندان دغه سوي د مور چې هر حکم مني پر زندان دغه سوي چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی او چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی دمور چی حل وی او دمور چی حل حکم منی پر زندان دغا سیوی چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی او چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی او اس قرنی دی تابعی صحابی ولی نشو او اس قرنی دی تب تابعی صحابی ولی نشو او اس قرنی دی تابعی صحابي ولي نشو دمور خدمت وي دمور خدمت دمور خدمت كي ولا جنتيان دغسوي دمور خدمت چې کوي لا جنت یان د غسوی چې اوپ اونګړي بچي خودي ګني کان د غسوی او چې اوپ اونګړي بچي خودي ګني کان د غسوی د قبول شوی حج مری ثواب مولا ورکوي د قبول شوی حج مری ثواب مولا ورکوي او تقبل شوی حج مری ثواب مولا ورکوي او تقبل شوی حج مری ثواب مولا ورکوي تقبل شوی حج مری ثواب الله ورکوي خود چه دمور مختفی گوری چشمان دغا سیوی خود چه دمور مختفی گوری چشمان دغا سیوی چه اوپ اونکڑی بچ خودی گونی کان دغا سیوی چه اوپ اونکڑی بچ خودی گونی کان دغا سیوی دمور سر نرمی خبری او خوږی خبری دمور سره نرمی خبری او خوږی خبری چې کوم بچی او چې کوم بچی چې کوم بچی کوي او خولی زبان دغا سیوی چې کوم بچی کوي او خولی زبان دغا سیوی چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی چی اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی دمور قدم چیخ گلوی او دک جنت غوالی دا دمور با قدمونو کی دی او ک جنت غوالی دا دمور پا قدمونو کی دی او ایک جنت غوالی دا دمور پا قدمونو کی دی ایک جنت غوالی دا دمور پا قدمونو کی دی ایک جنت غوالی دا دمور پا قدمونو کی دی دمور قدم وی او دمور قدم وی دمور قدم چیخ کولوی صالحان دغا سیوی چه اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی چه اوپ اونکڑی بچی خودی گونی کان دغا سیوی بل ما شم والی یادوی احسان دمور سرکڑی او خپل ما شم والی یادوی احسان دمور سرکڑی
بل ما شم والي يا دوي احسان دمور سرکڑی آگا بچی دا آگا بچی ولد صالح دی بچیان دغسی وی چی اب اون کڑی بچی خدای گونے کان دغسی وی چی اب اون کڑی بچی خدای گونے کان دغسی وی وقد و ربکا وقد و ربکا پدی باند قرآن گوادی وقد و ربك پدی باند قرآن گوادی خدمت دبول چکڑی منل دا قرآن دا غاسی وی خدمت دمور چکن منل دا قرآن دا غاسی وی چی اپ اون کڑی بچی خودی گنی کان دا غاسی وی اب اون کڑی بچی خودی گنی کان دا غاسی وی چی اب اون کڑی بچی خودی گنی کان دا غاسی وی دا اج دے و در مخ کی چی دا مور غلوی دا اج دے و در مخ کی چی دا مور غلوی دا اج دے و در مخ کی چی دا مور غلوی دا اج دے و در مخ کی چی دمور غل چی مشل دپوشی چی مشل رب شپا ایمان مسلمان دغا تیوی چی اف اون کڑی بچ خودے گونے کان دغا چی اف اون کڑی بچ خودے گونے کان دغا تیوی شاگر سرار چی تشریح کڑی دا قرآن و حدیث شاعر اسرارا چی تشریح کڑی دا قرآن و حدیث شاگر اسرارا چی تشریح کڑی دا قرآن و حدیث او زما ملگورو او زما ملگورو وور صادقا مقلد دا حسان دا غسیوی چی اف اون کڑی بچ خودے گونے کان دا غسیوی چی اف اون کڑی بچ خودے گونے کان دا غسیوی مہربانی مہربانی مہربانی